که تاسو هم خپل تصویر داسې جوړول غواړئ نو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرفان الله یم ستاسو ورور ستاسو ملګری په پروګرام د پښتو فوټو ایډیټینګ نن یو ځل بیا د یو نیو ویډیو سره حاضر یم. امید لرم چې تاسو به خوښه شي. خو د ویډیو شروع کېدو نه اول خو به زه ستاسو ته دا ووایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زمونږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکریب کړی نو پلیز په دې سبسکریب باندې کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټې راشي په دې باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. ټیم ډېر نه هره ځو خپلې ویډیو طرف ته. د ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې یو داسې تصویر وباسئ او په خپلې ګیلري کې به اوپن کړئ او دلته کې به تاسو په دې شیر آپشن باندې کلیک وکړئ نو دلته کې به تاسو ته پیکارت اپلیکیشن راشي. په دې پیکارت اپلیکیشن باندې تاسو کلیک وکړئ چې دا تصویر تاسو د پیکارت اپلیکیشن کې اوپن شي. تاسو په سیز ورته غټ منتخب کړئ او دلته کې سیټ سیز باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دا تصویر به تاسو په پیکارت اپلیکیشن کې اوپن شي. نو دلته کې به ټول نه اول تاسو په ټول باندې کلیک وکړئ او دلته کې به کلیک وکړئ دا به تاسو لږ ښکته کې چې تاسو بګرونډ لږ تور شي تاسو به بیا بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په ټیک مار باندې کلیک وکړئ تاسو به اوس دوباره بیا په ټول باندې کلیک وکړئ او دا ځل به تاسو په ایجسټ باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو ته هیو لیکلی شوی دی نو دا به تاسو لږ غوندې مخته کې معمولي شان چې تاسو تصویر چې کوم د کلر دی بیکګراوند نو هغه لږ چینج شي او بیا به تاسو دلته کې په شډو باندې کلیک وکړئ او شډو به تاسو لږ ښکته کړئ او تاسو به بیا بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو راشي دلته ډراو ته او په دې ډراو باندې به کلیک وکړئ او 3 ډاټ چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړئ او سیو ایمیج باندې به کلیک وکړئ. د تصویر به تاسو په خپلې ګیلري کې اوپن شي او ګیلري کې مو تاسو داسې اوپن کړئ او په دې شیر بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې تاسو په شیر بټن باندې کلیک وکړئ دلته کې به اوس تاسو ته لایټروم راشي AD2LR به تاسو دلته لیکلی شوي په هغه باندې به کلیک وکړئ. د تصویر تاسو اوس لایټروم ته لاړلو. اوس په تاسو په خپل موبایل کې د لایټروم اپلیکیشن اوپن کړئ نو د تصویر تاسو ګورئ په لایټروم کې اوپن شولو. دا ټول نه اول به تاسو په لایټ باندې کلیک وکړئ او دلته کې چې اول نمبر باندې کم دی چې دا ښکته کړئ نو د بیکګراوند کلر چې کم دی هغه تورېږي او چې مخته کې نو بیا لږ سپینېږي نو تاسو به لږ معمولي شان غوندې ښکته کړئ او دویم نمبر کې کنټراسټ هم تاسو لږ ښکته کړئ او دریم نمبر باندې چې کم دی هغه به هم تاسو لږ ښکته کړئ. هایلایټس چې کم دی او شډو به تاسو اوس ګورئ چې شډو څنګه خوند کوي. شډو به هم تاسو معمولي شان ښکته کړئ او ویډنس چې کم دی هغه به هم تاسو لږ ښکته کړئ او بلیک چې کم دی هغه به تاسو معمولي شان مخکې کې تاسو به اوس دلته چبۍ ته راشي چبۍ باندې به تاسو کلیک وکړئ. اول نمبر باندې چې کم دی دا به تاسو معمولي شان مخکې کړئ او دویم نمبر باندې چې کم دی دا به هم تاسو لږ معمولي شان غوندې ښکته کړئ ټینټ چې کم دی او په دریم نمبر باندې چې کم دی برایټنس نو دا به تاسو لږ مخکې کې چې تاسو تصویر ښایسته ښکاري او سچوریشن چې کم دی هغه به تاسو لږ ښکته کړئ. بیا به تاسو دلته میکس ته راشي په میکس باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا ټولو نه اول به تاسو چې کم کلر سلیکټ شوی وي نو هغه به تاسو لږ ښکته کړئ. دویم نمبر به لږ مخکې کې او دریم نمبر باندې چې کم دی هغه به هم تاسو لږ ښکته کړئ. هیو چې کم دی هغه به ښکته کړئ. سچوریشن به مخکې کې او لومینس چې کم دی هغه به ښکته کړئ. دویم نمبر باندې به بل کلر ته راشي شین کلر ته نو دا به تاسو وګورئ هیو چې کم دی هغه به ښکته کړئ او دویم نمبر باندې چې کم دی هغه به مخکې کې او دریم نمبر باندې چې کم لومینس ته نو دا به لږ تاسو ښکته کړئ. سچوریشن به لږ مخکې کوي چې تاسو تصویر ښایسته طریقې سره ښکاري. تاسو به بیا بره تاسو ته ډن لیکلی شوی په دې ډن باندې به کلیک وکړئ نو تاسو به اوس دلته کې راشي کلیریټي چې کوم دی دا به تاسو لږ مخکې کې او ویګنیټس به تاسو لږ ښکته کې چې تاسو تصویر صحیح طریقې سره ښکاري. اوس په دریم بل ته راشي دلته کې به تاسو لږ مخکې کوي او ښکته به راشي دلته کې به تاسو ته اوس نایس روډکشن لیکلی شوی دی نو دا به هم تاسو لږ مخکې کې چې تاسو تصویر صحیح طریقې سره ښکاري. او که په ویډیو کې تاسو ته څه قسم ته پرابلم وي نو تاسو موږ نه په کمنټ کې تپوس کولی شئ او تاسو به سیو کېدو لپاره بره په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ او سیو ټو ډیوایس باندې به کلیک وکړئ. هائی کوالټي باندې به سیو کړئ. په دې اوکې باندې به کلیک وکړئ. دا تصویر به تاسو په خپل موبایل کې سیو شي. که ویډیو کې تاسو ته څه قسم ته پرابلم وي نو تاسو موږ نه په کمنټ کې تپوس کولی شئ.
او د ویډیو لایک کول او کمنټ مه هیروئ چې زمونږ حوصله افزایي کیږي. د بلې ویډیو پر خپل ورور عرفان الله ته اجازه ورکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.